بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. منګه ډیرایویټیو شروع کړو په هغه کې چې کوم دی نو منګه په فرست پرنسپل رول باندې ډیرایویټیو معلومه کړو. ما تاسو ته ویلو ما چې ډیرایویټیو معلومولو زموږ سره دوه میتھډز دي، یو فرست پرنسپل رول دی او یو ډایرکټ ډیرایویټیو ده. نو په فرست پرنسپل رولز باندې خو تاسو کوېسچن وکړي، اوس به چې کوم دی نو منګه ډایرکټ ډیرایویټیو کوو. که فرض کا د یو فنکشن یا د ویریبل منګه ډیرایویټیو معلومون د هغې دپاره به نوټیشن زموږ سره سی دا ډي بای ډي ایکس. دلته کې چونکې ما ویریبل ټول ایکس ایکس لیکلی دی نو ځکه ما ډي ایکس یوز کړی دی. که دلته کې ستاسو سره چېرته ویریبل ټي راغلی نو تاسو به بیا ډي ټي لیکئ. که ویریبل چېرته کې ایس راغلی نو تاسو به بیا ډي ایس لیکئ. دغه شانته کې چې څه ویریبل راغلی تاسو به ډي بای ډي هغه شی به سره دلته کې چې کوم دی نو لیکئ. نو ډایرکټ ډیرایویټیو ګوره ما ته وایي چې د ایکس سکویر ته ډیرایویټیو معلومه کړه. صحیح نه دی ویلي چې په فرست پرنسپل رول باندې یا په ډایرکټ ډیرایویټیو. نو زه به کوم رول یوز کوم؟ بیا ډایرکټ ډیرایویټیو به زه یوز کوم. نو ډایرکټ ډیرایویټیو څنګه ده؟ دغه ایکس سکویر دی، دې ته به څه ولګوئ؟ ډي بای ډي ایکس. اوس د ډیرایویټیو د معلومولو طریقه دا ده چې ستاسو سره په ویریبل باندې کم پاور راغلی نو دقه پاور به تاسو دلته کې په ملټیپلیکیشن کې مخې ته هم لګوئ، لکه دلته کې ما مخې ته ولګوم، او د دقې پاور نه به څه کوئ؟ 1 به هم ماینس کوئ. پاور به په خپل ځای باندې خو په ملټیپلیکیشن کې به هم لګوئ او 1 به ماینس کوئ. ډي بای ډي ایکس اف ایکس سکویر، د ایکس سکویر ډیرایویټیو معلومول دي. دا به زموږ سره څه شي؟ پاور 2 دی، دلته به مخې ته 2 ولګوئ په ملټیپلیکیشن کې. دلته کې چې دا نمبر راشي دلته څه وایي؟ کوفیشنټ ورته وایي. ښه دا به یاد ساتئ. دغه پاور به دلته کې په کوفیشنټ کې هم ولګي او دغې پاور نه به 1 ماینس کېږي، بل څه نه ښه، صرف 1 همیشه. نو دا ډي بای ډي ایکس اف ایکس سکویر په خپل ځای باندې راغی او دلته به زموږ سره څه راشي؟ 2 انټو ایکس ټو د پاور 1. 2 ماینس 1 څه پاتې کېږي؟ 1. او 1 خو په هر نمبر لپاسه په هر ویریبل لپاسه چې بل څه پاور نه وي نو په هغه باندې پاور څه ونی نو 1 لګول ضرورت نشته دی، به سمپل تاسو څه ولګوئ؟ 2x. دغه شان که زه فرض کړه د x to the power 5 ډیرایویټیو معلوموم نو d by dx of x to the power 5. هم دغه رولز دي چې 5 لپاسه په پاور کې دی به مخې ته چې کوم دی نو په ملټیپلیکیشن کې ولګي او د 5 نه به 1 ماینس شي. نو 5 انټو x to the power او 5 ماینس 1 څه شو؟ 4. که فرض که زموږ سره بره پاور ماینس راغلی نو بیا به تاسو ډیرایویټیو څنګه اخلئ؟ x ته لپاسه په پاور ماینس راغلی دی. دلته کې ما لیکلی دی چې ډي بای ډي ایکس اف ایکس ټو د پاور ماینس 4. هم دقه طریقه ده، پاور یې څه دی؟ ماینس 4. مخې ته به په ملټیپلیکیشن کې ولګي او ماینس 4 ماینس 1 دا په خپل ځای باندې راغلی دی. دا ماینس 4 ایکس ټو د پاور ماینس 4 ماینس 1 دا څه برابر دی؟ د ماینس 5. بلکې زه به یم چې دلته پکې د سره څه چلو شو. ها دا به زموږ سره څه شي؟ ماینس 4 ایکس ټو د پاور به څه شي؟ ماینس 5. ماینس 4 ماینس 1 مطلب ماینس 5. دغه شانتي کې مطلب که زموږ سره اني نمبر راتلی شي که نه نو ما دلته کې څه لیکلی د ایکس ټو د پاور n. د ایکس ټو د پاور n ډیرایویټیو چې زه معلوموم ډي بای ډي ایکس اف ایکس ټو د پاور n نو له پاسه پاور به مخې ته راځي او په ایکس باندې به څه شي؟ n ماینس 1. پوه شوئ؟ دا یو څو خبرې باید ساتئ چې کله په د ایکس باندې پاور نه و، لکه دلته کې خو موږ پاور 2 لیکلی، پاور 5 پاور ماینس یو پې لګولی دی که نه، هر څه پاور. خو چې کله پې پاور ونی مطلب چې څه پې نه وي نو بیا پاور څه 1. چې پاور 1 و لکه ډي بای ډي ایکس اف ایکس دا به څه برابري؟ د 1. ډي بای ډي ټي اف ټي دا به څه برابري؟ د 1. ډي بای ډي ایس اف ایس مطلب که چېرته کې ایس ویریبل راغلی دا چې ما اوس وویې ما چې څه ویریبل راغلی ډي بای ډي قبل بیا لګوئ چې څه ویریبل و. دلته کې ټي ویریبل دی نو ډي بای ډي ټي چې دا هم ټي دی دا هم ټي دی دا به څه برابري؟ د 1. دا به څه برابري؟ د 1. خو که فرض که کانسټنټ نمبر راغی ډي بای ډي ایکس اف 3 ما لګولی دا به څه برابري؟ د 0. که چېرته 5 راغی ماینس 5 راغی 10 راغی ماینس 10 که هر څه نمبر راغی کانسټنټ نمبر راغی دا مې ورته لګولی دی
چې dy by dx of constant دا به څه برابري د 0 دې پورې تاسو پوه شوي نو نور ډیرایویټیو بل کوټي اسانه په دې دا مطلب دا بیسیک رولز دي په دې باندې تاسو پوه شوي نو څو رولز نور هم شته او هغه بیا اسان دي دا بیس دی لکه زمونږ سره اوس یو څو رولز دي ډیرایویټیو دا اولنی زمونږ سره دی constant rule خو تاسو ته ما وایي چې dy by dx of constant بل څه برابري د 0 constant multiple rule ګوره که زمونږ سره د یو فنکشن سره یو نمبر یو کوفیشنټ راغلی لکه دلته کې دا خاصه ما فارموله لیکل خو دا مې د اگزامپل شانت لیکل دی چې dy by dx of 5x cube دی که دا کانسټنټ یو نمبر دې سره راغلی په ملټیپلیکیشن کې سره یو نمبر راغلی نو دا نمبر به تاسو مخې ته کوئ او دا dy by dx په چا سره لګوئ دغه x کیوب دغه ویریبل سره به لګوئ پوه شوئ لکه دا زموږ سره c مطلب کانسټنټ او یو فنکشن دی هر څه چې دی او د دې کانسټنټ کې خو x نشته نو دی به تاسو اخوا کوئ او دا ډیرایویټیو به تاسو د دې فنکشن سره لګوئ لکه دلته کې زموږ سره 5 ما دی خوا کړی دی او dy by dx مې چا سره لګولی دی د 3 سره دغه شانته کې سم اینډ ډیفرنس رول سم او ډیفرنس رول موږ ته دا وایي که زموږ سره دوه فنکشنز دي او هر څه فنکشن چې دی په منځ کې پلس راغلی یا ماینس راغلی دا ډیرایویټیو چې تاسو لګوئ دا ډیرایویټیو به د اولني سره هم لګي په منځ کې چې پلس جو پلس لګوئ چې په منځ کې ماینس جو ماینس لګوئ او دا ډیرایویټیو بیا د دویمي سره هم لګي لکه دلته کې ما لیکلی دی 3x کیوب پلس یا ماینس 5x سکویر او بهر سره د دې فنکشن زه ډیرایویټیو اخلم دلته په منځ کې چې کوم دی نو سره راغلی دی پلس یا ماینس راغلی دی ډیرایویټیو چې زه لګوم نو دا به زه د 3x کیوب سره هم لګوم په منځ کې که پلس جو پلس به ولګوئ که په منځ کې ماینس جو ماینس به ولګوئ او دا به زه د 5x سکویر سره هم لګوم بیا به وروسته هغه کانسټنټ رول مطلب لکه دا 3 را مخکې ته شو دا ډیرایویټیو به د 10 سره شي او نور خو بیا کوېسچنز به تاسو وکړئ مخکې باندې بل سلایډ کې چې کوم اگزامپلز مې ته کړي دي هغه به هم لږ وګورئ ها بل زموږ سره راځي پروډکټ رول دا خو زموږ سره سم او ډیفرنس چې په منځ کې یا پلس راغلی یا ماینس خو دوس دوه فنکشنز په پروډکټ کې راغلي د هغې دپاره بیا چې کوم دی نو څنګه رول دي لکه مطلب f of x د دې پوینټ مطلب څه دی ډاټ چې کوم راغلی د دې مطلب به منټیپلای ښه f of x into g of x او د دوانو د بهر څه د ډیرایویټیو نو داسې قسمه فنکشن چې تاسو سالف کوئ چې هغې کې موږ پروډکټ دوه فنکشنز په پروډکټ کې راغلي د هغې دپاره به دا طریقې چې د اولنی فنکشن به تاسو هسې لګوئ د دویم فنکشن به ډیرایویټیو اخلئ په منځ کې به پلس راځي بیا دلته کې ډیرایویټیو د دې دویمي فنکشن اخیستی شي ده که نه نو هغه به هسې ولګوئ او د اولني فنکشن به ډیرایویټیو اخلئ لکه first derivative of second plus second derivative of first دا دوه فنکشن دي د دې ډیرایویټیو اخلو ډیرایویټیو به د دې څنګه اخلو دواړه په پروډکټ دي دا اولنی چې څه دی په خپل ځای ولګي د دویمي سره به تاسو dy by dx به سره ولګوئ ډیرایویټیو به واخلئ په منځ کې به پلس راشي بیا د ډیرایویټیو واخیستی شو که نه دی به دلته هسې ولګي او د دې فسټ به موږ ډیرایویټیو واخلو دا څه فارموله ده د پروډکټ رول کوېسچن کې شته مخکې مې ته کړی دی کوېسچن ته بیا مطلب ځان د پې پوهه کوي په هغه طریقه باندې بیا ټول کوېسچنز کوي کوشنټ رول چې مطلب دوه فنکشنز اوس په ډیویژن کې راغلي لکه دلته زموږ سره f of x ډیوایډ بای g of x راغلی داسې دوه فنکشنز یې له پاسه او لاندې وي لکه تاسو چې څنګه هغه ریشنل فنکشنز ویلو که نه یو فنکشن به له پاسه او یو فنکشن به لاندې و د دې څه قسمه فنکشن ډیرایویټیو موږ څنګه اخلو د دې ډیرایویټیو چې تاسو اخلئ نو لاول خو چې دا کم لاندینی فنکشن دی دی به دلته کې ولګي او له پاسه به سکویر راشي په ډیویژن کې چې کوم فنکشن دی په دې باندې به تاسو سمپل څه ولګوئ سکویر او دلته به یې بره بغیر د سکویر نه ولګوئ او د دې برني فنکشن به تاسو ډیرایویټیو واخلئ په منځ کې ماینس دی بیا دلته کې د f of x ډیرایویټیو واخیستم دا f of x به د ماینس نه دی خوا هسې ولګو او د g of x به ډیرایویټیو واخلو دوه فنکشن دي یو چې کوم دی له پاسه دی یو لاندې دا لاندینی فنکشن چې دی به لاندې ولګو په د به له پاسه سمپل سره شي سکویر او بره به یې هسې ولګو په ملټیپلیکیشن کې به ورسره سره شي g by dx of f of x بیا ماینس د f of x دلته کې ډیرایویټیو واخیستی شو دی به هسې ولګي او د g of x به ډیرایویټیو واخلو په کوشنټ کې به یاد ساتئ ماینس راځي او په پروډکټ رول کې به زموږ سره پلس راځي کوېسچنز پیشته اوس به مخکې کوېسچنز وکړو تاسو به پرې پوه شئ ها دغه شانته کې
یو دو رولز نور هم دي خو هغه به ان شاء الله بیا په بل لیکچر کې به وکړو. دا ما راغسته دی چې یوز product rule to find out the derivative of the following function. لاندې چې دا کوم فنکشن ما کړی دی ګوره دا دواړه په څه کې دي څه یوز کوي product rule یوز کوي. دواړه د فنکشن دی په product کې دی دا x square minus 2 into 3x plus 1 دواړه په ملټیپلیکیشن کې راغلي دي. ماته د ډیرایویټیو معلومه کا خو څه product rule چې product rule راغلی تاسو به خامخا product rule یوز کوئ. په product rule کې ګوره quotient rule نه یوز کیږي نه پکې sum او difference rule یوز کیږي. sum او difference rule به بیا دنه دلته به یوز کیږي. مطلب دا چې لاول تاسو ډیرایویټیو معلومه دوه فنکشنز دي او په څه کې دي په ملټیپلیکیشن کې. نو product څه ته وایي ملټیپلیکیشن ته ښه. نو موږ به کوم رول یوز کوو product rule به یوز کوو. نو دې فنکشن ته وګورئ ما ته څه ولیکل چې taking d by dx to both sides دوه طرفونو ته d by dx چې کوم دی نو واخلئ تاسو. دلته کې ویریبل x راغلی دی که نه انډیپینډنټ ویریبل نو d by dx نو دې y سره مې هم d by dx ولګو او دلته کې دې فنکشن سره مې هم d by dx ولګو. وس فارموله څنګه وه که چېرته فارموله یادوئ د product rule ما څه وي چې first derivative of second بیا plus second derivative of first دا فارموله ده. نو راشئ د خپل کوېسچن ته by using product rule we have d by dx چې د y سره راشي که نه دنه به څه جوړ شي y پرایم. دا مې درته ویلي وو که نه ما یې که تاسو دا یوز کوئ که دا یوز کوئ هر یو یوز کولی شئ. دا ماته اسان دی ما ځان ته دا ولیکو. د دغه په لیکلو باندې به زما لږ ټایم لګي لږ به ګراني ځای به پرې هم لږ لګي که نه نو ماته څه اسان دی y پرایم یو شی دی ښه. دا به چې ډیرایویټیو د y واخیستی شو نو هغې ته به بیا څه وایي y پرایم. او دلته کې زه د دې دواړو ډیرایویټیو واخلم. دلته کې دا زما سره هغه فرست دی دا هغه سیکنډ دی. دا فرست به اسې ولګي او دا ډیرایویټیو به د سیکنډ سره ولګي. په منځ کې پلس پروډکټ کې تاسو ته ما وایي چې په څه به راځي پلس به راځي. دا سیکنډ د سیکنډ ډیرایویټیو واخیستی شو که نه دا سیکنډ به اسې ولګي او د فرست سره به دا چې کوم دی نو d by dx ولګي. پوه شوئ پې فرست ډیرایویټیو اف سیکنډ پلس سیکنډ ډیرایویټیو اف فرست. اوس د دې فرست سره خو دلته کې ډیرایویټیو نشته د مطلب دی خو په خپل ځای راځي. دلته کې دا d by dx د فنکشن ته دلته کې دننه کومه نو تاسو ته ما اوس ویلي وو ما هغه کانسټنټ ملټیپل رول چې تاسو ویلی وو دا ډیرایویټیو به چا سره لګي د 3 سره به نه لګي ځکه چې دا 3 خو کانسټنټ دی په دې کې خو x نشته دا به د x سره لګي. نو 3 مخې ته او d by dx of x او پلس d by dx of 1 دلته کې خو x نشته دا مطلب سمپل سره شي d by dx of 1 منځ کې پلس ته پلس په خپل ځای باندې. اوس د سره خو ډیرایویټیو نشته دی به په خپل ځای باندې راشي او دا ډیرایویټیو چې دلته دننه کوم دا به څه شي d by dx of x square minus d by dx of 2. ها لاندې سټپ کې ګورئ زموږ سره دا y پرایم په خپل ځای باندې راغی دا x square minus 2 په خپل ځای باندې راغی. ډیرایویټیو of x د څه برابر به اوس مې ته ووایي د 1 d by dx of x ته څه برابر و د 1 د په ځای باندې ما څه ولګو 3 دا 3 په خپل ځای باندې راغی. د 1 ډیرایویټیو به څه شي کانسټنټ دی. کانسټنټ مې ته هم وایي چې د کانسټنټ ډیرایویټیو به صحیح 0 دغه په ځای باندې 0 دا بریکټ رابند شو دغه پلس په خپل ځای باندې راغی دا 3x پلس 1 په خپل ځای باندې راغی او دلته کې ګورئ د x سکویر ډیرایویټیو اخلو د x سکویر ډیرایویټیو به صحیح پاور یې څه دی 2 دی که نه نو تاسو ته ما ووایي چې د دې ډیرایویټیو اخلئ نو پاور به مخې ته راځي او د پاور نه به 1 ماینس کېږي نو دا پاور مخې ته راغی او د x نه چې 1 ماینس شو نو څه به شي 1 به پاتې شي نو 1 لګول ضرورت نشته څه به شي 2x او دلته کې بیا دا 2 څه دی کانسټنټ دی د کانسټنټ ډیرایویټیو صحیح 0. مخکې سټپ ته ګورئ وای پرایم په خپل ځای باندې راغی دا په خپل ځای باندې را روان دی او دا 3 او 1 چې ملټیپلای کوم څه به شي 3 به شي او چې 0 سره پلس کم بیا به څه شي 3 دا نه څه جوړ شو 3 1 3 او پلس 0 چې 0 سره پلس کړو څه به شي 3 دا پلس په خپل ځای باندې راغی دا 3x پلس 1 په خپل ځای راغی دغه شان 2x ماینس 0 نه به سره شي 2x. ها دلته کې دا 3 د سره په ملټیپلیکیشن کې دی ملټیپلای کې او دا به څه شي 3x سکویر ماینس 3 2 6 دا 2x ته د دوه سره ملټیپلای کوم دا به څه شي 2 3 6 او x او x به څه شي x سکویر به شي او پلس 2 1 2x به شي. اوس ګورئ 3x سکویر پلس 6x سکویر زموږ سره ټوټل څونه شو 9x سکویر شو او پلس
2x او ماینس 6 دا دواړه پکې لایک ټرمز دي نو دا دواړه تاسو ایډ کړئ د دې نه بس جوړ شي 6 او 3x نه x سکویر او 6x سکویر ټوټل زموږ سره څومره x سکویر شو 9x سکویر شو او پلس 2x ماینس 6 دا زموږ سره چې کوم دی انسر شو پراډکټ ټول ما یوز کو او د دې فنکشن ډیرایویټیو مې ترې واخیسته دا انسر راغی څه پکې ګران نشته انتهایی اسان دی خو لږ پریکټس غواړي ښه د پریکټس نه بغیر نه کېږي ښه دغه شانته کې دا مې ته یو بل اگزامپل هم کړی دی دا داسې انډر د روټ پکې راغلي وو جمعه تاسو به بیا یېرېږئ که نه نو رش مې دا ورته هم وکړه نو بیا قشنته کو تاسو وګورئ یو فنکشن دی y is equal to دا یو فنکشن او ملټیپلای بای دا فنکشن دوه فنکشنز په څه کې دي په پراډکټ کې نو موږ به خامخا کوم رول به یوز کوو پراډکټ رول به یوز کوو نو ټیکینګ d by dx to ویریبل پکې څوک راغلی دی x راغلی دی که نه نو d by dx to both side دواړو طرفونو ته مې سمپل دا فنکشن دی خوا مې d by dx ولګوو دا فنکشن دی خوا مې d by dx ولګوو وس دا خو به وای پرایم شي خو دلته کې پراډکټ ټول چې موږ یوز کوو نو تاسو ته فارموله ده د ځان سره راټکئ چې فرست ډیرایویټیو اف سیکنډ پلس سیکنډ ډیرایویټیو اف فرست دغه فارموله به زه یوز کوم نو فرست ډیرایویټیو اف سیکنډ پلس سیکنډ ډیرایویټیو اف فرست نو فرست سره خو څه نشته دی به په خپل ځای راځي دا ډیرایویټیو دلته دننه کوو دا به څه شي 4 سره خو به نه لګي چا سره به لګي d by dx of x to the power 1 over 2 دی ښه x to the power دا 1 over 2 هول په پاور کې دی دلته کې ګورئ دا 1 over 2 د کم ځای نه راغی په دې باندې پوه یې که نه یې پوه د دې انډر د روټ ویلیو زموږ سره څه ده 1 over 2 یې که نه چې په کم ویریبل باندې یا په کم نمبر باندې انډر د روټ راشي مطلب انډر د روټ ویلیو زموږ سره چې په دغه نمبر باندې لکه پاور څه دی 1 over 2 دی نو ما ځان ته داسې ولیکو ښه 1 over 2 صحیح ده تاسو چې ډیرایویټیو واخلئ نو دغه انډر د روټ په ختموي د هغې په ځای به څه لګوئ 1 over 2 به لګوئ نو دا زموږ سره څه شو 4 into d by dx of x to the power 1 over 2 او دا dx په دې minus 2 سره هم ولګوئ دغه شان د سره څه نشته دی په خپل ځای باندې راشي دا ډیرایویټیو درنه کوم نو -3 به مخکې شي او d by dx of x to the power 1 over 2 او plus d by dx of 6 بشي نو y پرایم په خپل ځای باندې دا فنکشن په خپل ځای باندې 4 تاسو ته ما وی چې په x باندې څه پاور یا به مخې ته راځي او دا غنه به 1 ماینس کوي نو په x باندې پاور څه دی 1 over 2 دلته کې د پوینټ مطلب څه دی ګوره پوینټ نه دی 4.1 over 2 چې تاسو مطلب دسی زندګی نه کې ښه دا څه دی 4 ملټیپلای بای دلته کې چې کله دسی الجبریک دغه راځي او نو باقي دا پوینټونه د ډاټونه راشي د دې مطلب به ملټیپلیکیشن 4 ملټیپلای بای 1 over 2 او x د x پاور دلته کې څه دی 1 over 2 دی چې تاسو ته 1 ماینس کې ځان لپاره ځای کې وکړئ دا غنه بس پاتې شي پاور بس شي -1 over 2 او دا کانستنت د کانستنت ډیرایویټیو بس شي 0 دغه شان دا فنکشن په خپل ځای باندې راغلی دی -3 بیا خبره ده چې دلته کې پاور څه دی 1 over 2 نو دا 1 over 2 دلته کې د 3 سره په ملټیپلیکیشن کې ولګي او x to the power څه پاتې شي د 1 over 2 چې تاسو 1 ماینس کړئ هغه نه -1 over 2 راشي او د کانستنت ډیرایویټیو بس شي 0 y پرایم په خپل ځای دا فنکشن په خپل ځای باندې راغی ګورئ په دې کې کټینګ کیږي یو په ملټیپلیکیشن کې دی دا 2 په ډیویژن کې دی دا به زموږ سره څه شي 2 1s are 2 او 2 2s are 4 برابر 2 پاتې شو 2 1s are 2 د دې x دا پاور ماینس دی کله تاسو لاندې راکوس کې دلته کې ولګوئ نو پاور به څه شي پلس نو دې ما لاندې راکوس کړی دی ښه اس پاور څه دی ماینس دی که زه ښکته راکوس کوم نو پاور څه کېږي پلس کېږي دا یاد ساتئ دا هغه رولز دي تاسو په میټرک کې او د 9th او د 10th لیول خبر دي دا ها پلس دا په خپل ځای باندې راغی دغه شانته کې د کې کټینګ نه کېږي دا به زموږ سره څه شي -3 1 چې ملټیپلای کوم نو -3 او لاندې به 2 راشي او x پاور څه دی نیگیټیو دی نو دی به هم لاندې په 2 پسې راکوشي او +0 جو 0 لګول ته خو ضرورت نشته ها اوس ګورئ د دې فنکشن سره دا 2 ډیوایډ بای x to the power 1 over 2 دا په ملټیپلیکیشن کې دی نو دا به زه د سره هم ملټیپلای کوم او د سره هم ملټیپلای کوم دا چې ملټیپلای کوم نو دا زموږ سره +2 او -3 چې ملټیپلای کوم نو -6 x to the power 1 over 2 دا په خپل ځای باندې راغی او لاندې به څه راشي
x to the power 1 over 2 دا لاندې به چې کوم دلته کې هر نمبر د لاندې ونی کنه د دا 1 سره ملټیپلای شي نو دا براشي دغه شان دا د 6 سره موږ ملټیپلای کوو نو 6 2 زر 12 او لاندې بسره شي x to the power 1 over 2 خو اوس دلته کې دا پلس دی او دا په ملټیپلیکیشن کې وسره دی دا سره ماینس دی نو لول خو دا پلس ماینس پس شي یا کنه دسی وکړي چې مطلب دا به زموږ سره څه شي دا پلس 4 دی او دا ماینس دی نو پلس ماینس پس شي ماینس او بیا هغه ماینس او دا پلس پس شي ماینس بشي او دا 3 4 زر 12 دا x to the power 1 over 2 سره په خپل ځای باندې راغی او لاندې په څه ولګي 2 into x to the power 1 over 2 بیا دغه شان کې دا ماینس ماینس پلس او بیا دغه پلس او دا پلس دغه دا بهر دا پلس په ملټیپلیکیشن کې دی کنه چې کوم ساين راشي نو دغه سره دا بیا ملټیپلای کوو نو 3 2 زر 6 بشي او لاندې به سره شي 2 into x to the power 1 over 2 بس تاسو ګورئ x to the power 1 over 2 لاندې د x to the power 1 over 2 بر دی دا دونه کینسل کیږي دا x to the power 1 over 2 دا x to the power 1 over 2 دا دونه بس شي کینسل شي نو سره بس پاتې شي -6 د په خپل ځای باندې راغی خا دلته کې x to the power 1 over 2 x to the power 1 over 2 کینسل 2 1 زر 2 او 2 6 زر 12 نو -6 راغی او دا په خپل ځای باندې راغی نو ګوره -6 او -6 بس شي -12 د دې دوانو خو x to the power 1 over 2 x to the power 1 over 2 دوانه سیم دي کنه سیم به څه شي یو به تیر واخلې او دغه به سمپل په اډیشن کې ولیکي نو مطلب 12 او پلس 3 نه بدل شي 15 دا زموږ سره چې کوم دی نو هغه ریکوایرډ ډیرایویټیو شو د فنکشن چې موږ ډیرایویټیو واغسته دوه فنکشن په پروډکټ کې دی پروډکټ ټول موږ یوز کوو دا زموږ سره ډیرایویټیو شو دا کوېسچن بل اول ځنه سالف کوي زه چې یو پر نه خو دوه درې پیری تاسو یو کوېسچن سالف کوي خبرې په پوه شو په دې باندې د اوسو کوېسچنز دي په دې کې خو چې کوم دی دا دوه تاسو ته ما وکړل دا کوم چې پاتې شو 2 منټه وکړو یو منټه دا وکړو یو منټه دا وکړو ما دا تاسو بس دا شکرې سوران ونه ښکاري یا په تیارې کې دا منټه وکړو ما چې آسان شي دا نور چې کوم پاتې شو دا به تاسو خپل باندې ټرای کوئ چاته څه مسئله نو هر ټایم خپل خپل لاره تاسو کولای شئ یې ته ضرورت نشته ښه څومره چې کېږي موږ چې کوم دی تاسو هغه ډاوټس ختمو ښه دا خو چې کوم دی نو پروډکټ رولز شو اوس په دې ورپسې زموږ سره راځي کوشنټ رول موږ کوشنټ رول وی که نه دغه ځای کې مخکې چې کوشنټ رول زموږ سره څه فارموله وه دا کوشنټ رول زموږ سره چې کله یو دوه فنکشنز پسې کې راغلي په ډیویژن کې نو موږ به څه وي چې لاندینی خو چې کوم فنکشن دی دی به پسې کې ولګي د به سره شي سکویر به راشي او بره به یې هسې ولګو د برني فنکشن به ډیرایویټیو په منځ کې ماینس بیا د کوم فنکشن چې ډیرایویټیو اخیستی شي د هغه به هسې ولګي او د بل سره به څه ولګي ډیرایویټیو به ورسره ولګي نو په دې باندې اوس یو کوېسچن دوه به زه وکړم او څه به تاسو وکړئ چې ښه پرې پوه شئ ما یو اگزامپل لیکلی دی چې use the quotient rule to find the derivative of the following function example می راغسته دی چې y is equal to 3x minus 5 او لاندې دی فنکشن دی x minus 4 quotient دی دا رشنل فنکشن د تحت دی یو فنکشن بل پاسه یو بل لاندې چې کله په ډیویژن کې راغلی نو بیا موږ څه کوو quotient rule به یوز کوو نو ما ورته څه ولیکل چې d by dx taking d by dx to both side دلته خو زما سره په دې سلایډس کې ځای نه یو یا دا نمبرز اکثر ښه کټ شي یا که نه دا فنکشن ډېر غټ شي نو ما پکې داسې نه دی لیکلی چې لکه by using quotient rule we have نو ښه خبره ده چې تاسو بیا په پیپر کې لیکئ دواړه طرف ته موږ څه واخیستو d by dx دلته سره دې خوا هم d by dx ولګېدو دلته سره هم څه ولګېدو d by dx ولګېدو ښه اوس به چې کوم دی نو د دې سره خو چې d by dx ولګي دا به څه شي وای پرایم به شي او د ډیرایویټیو واخلم لاندینی چې کوم فنکشن دی په هغه باندې د پاسه سمپل څه راغی سکویر بل هم بغیر د سکویر نه ولګو د له پاسني سره مې څه ولګوله ډیرایویټیو په منځ کې به څه راځي ماینس د مې ډیرایویټیو واخیسته دی به دې خو دلته کې اسې ولګي او کوم چې دلته کې اسې لګېدلی د هغه به ډیرایویټیو د هغه سره چې کوم دی نه ولګي پوه شوئ به دې باندې دا سمپل هغه فارموله ده چې په هغې باندې تاسو پوه شوئ دا آسان دی بیا اوس دلته کې دی خو په خپل ځای باندې راشي او دا به دلته دننه کول غواړي نو دا زموږ سره خو 3 کانسټنټ دی دا ډي بای ډي ایکس په چا سره لګي د ایکس سره او ماینس منځ کې به ماینس راځي او ډي بای ډي ایکس آف 5 دا ماینس به خپل ځای باندې ولګي د دې فنکشن سره څه نشته دی به خپل ځای ولګي دلته کې چې کوم دی دا ډي بای ډي ایکس د فنکشن د دننه کې دا به زموږ سره راشي ډي بای ډي ایکس آف ایکس ماینس ډي بای ډي ایکس آف 4
y پرایم په خپل ځای باندې راغی دا x - 4 په خپل ځای باندې راغی d by dx of x ته څه برابر و یاد دی ورته که نه 1 لیکلی مې ده بره مې ته لیکلی خو 3 into 1 بشي او د کانسټنټ ډیرایویټیو 0 دا ماینس په خپل ځای باندې راغی دا فنکشن په خپل ځای باندې راغی بیا d by dx of x څه برابر دی د 1 او د کانسټنټ ډیرایویټیو په څه شي 0 لاندې دغه x - 4 هول سکویر به په خپل ځای باندې را رواني دی خو ګورئ y پرایم په خپل ځای x - 4 په خپل ځای 3 1 ځا 3 او -0 څه برابر دی بیا دې 3 راځي ماینس په خپل ځای 3x - 5 into 1 - 0 نه څه راځي 1 او 1 که زه د دې فنکشن سره منټیپلای کړم نو په دې باندې ورسره سره هم نه کوي د دې سره 3 منټیپلای کوي دا به څه شي 3x اور ماینس 3 4 ځا 12 به شي دا ماینس به دې فنکشن ته منټیپلای کېږي ښه ماینس دی او دا بریکټس دي نو د دې بریکټس مطلب څه منټیپلای دا ماینس چې منټیپلای کوم دا 3x پلس دی نو پلس ماینس به څه شي ماینس او ماینس ماینس به پلس شي او لاندې x - 4 هول سکویر په خپل ځای نو زمونږ سره 3x ګورئ پلس دی 3x ماینس دی دواړه به څه شي کینسل به شي او -12 پلس 5 د دې نه سره شي -7 نو که دا ماینس تاسو دلته کې لګوئ او که دلته یې لګوئ دواړه ټیک دي صحیح ده که چا دلته ماینس ولګوو که چا دلته ولګوو صحیح دی دا یې زمونږ سره فنکشن د دې فنکشن چې موږ کوشنټ رول یوز کوو ډیرایویټیو زمونږ سره دی آسان دی که نه ښه دغه شانته کې یو بل اگزامپل مې ته هم کړی دی ما یې بخیر دی دا پکې لږ راشله ګران دی دا به ورته زه وکړم چې بیا داسې نه وایي چې لکه که نه اسان اسان یې وکړو او ګران ګرانې موږ ته پرېښودو دا زموږ سره یو فنکشن دی ګورئ په دې فنکشن کې دننه ویریبل څه راغلی دی زه چې ما چې درته بار بار وی که نه دا به درته داسې راځي ښه پي پکې دننه انډیپنډنټ ویریبل په دې کې څه راغلی دی پي دا فنکشن دی او دلته کې چې کوم دی نو زموږ سره څه راغلی دی کوشنټ راغلی دی او خو که تاسو وګورئ نو په دې کې څه چل دی دلته پکې پراډکټ رول هم راغلی دی مونږ ته وایي چې د څه معلومه کوي ډیرایویټیو معلومه کوي نو دا چې مونږ ډیرایویټیو معلوموو نو ما څه چل ولیکو ویریبل پکې پی دی نو ما ولیکو چې ټیکنګ ډي بای ډي پي ټو بوث سایډز دواړه طرفونو ته څه والی ډیرایویټیو واخلئ ډي بای ډي پي ولګوئ نو سمپل د ده سره ډي بای ډي پي ولګېدو او د دې سره ډي بای ډي پي ولګېدو د سره چې ډي بای ډي پي راشي نو دلته به څه جوړ شي اف پرایم به دې جوړ شي ښه اف پي او دلته به اول تاسو څه یوز کوئ اول به کوشنټ رول یوز کوئ نو د کوشنټ رول طریقه څه ده لاندې چې څه دی په هغې باندې به سکویر راشي دلته به بغیر د سکویر نه ولګي او د پاسني فنکشن سره په تاسو ولګوئ ډیرایویټیو ټیک شو په منځ کې به ماینس بیا د ده سره ډیرایویټیو لګېدلی دی که نه دی به دلته کې اسي ولګي او د هغې بل سره چې کوم هلته کې اسي دی د هغه سره به دلته کې څه ولګي ډیرایویټیو به ورسره ولګي اوس ګورئ دا ډیرایویټیو اوس د دې فنکشن سره لګېدلي دا مخکې چې کوم موږ کوېسچن وکړو په هغې کې دا څه و پراډکټ رول اقا پراډکټ رول به اوس په دې ځای کې یوز کېږي دی خو په خپل ځای باندې راغی دلته کې پراډکټ رول یوز کوي نو فرست ډیرایویټیو اف سیکنډ پلس سیکنډ ډیرایویټیو اف فرست هغه نو ما دلته کې دا کرلی بریکټس ولګول فرست ډیرایویټیو اف سیکنډ پلس سیکنډ ډیرایویټیو اف فرست دا بریکټس مې پسې رابند کړل دلته کې دا ماینس په خپل ځای دا فنکشن په خپل ځای باندې راغی او دلته کې دا ډیرایویټیو وردننه کوي دا به زموږ سره څه شي 3 خو کانسټنټ دی که نه کوفیشنټ دی نو دا به زموږ سره څه شي 3 into d by dp of p اور پلس d by dp of 2 بشي f prime of p په خپل ځای باندې راغی ګوره دا فنکشن په خپل ځای باندې راغی دا فنکشن په خپل ځای راغی که نه څه سره نشته د ده سره ډیرایویټیو ده نو 4 دا ډیرایویټیو ورته وردننه کوي 4 into d by dp of p minus d by dp of 1 پلس په خپل ځای باندې راغی دا فنکشن په خپل ځای باندې راغی دلته کې ډیرایویټیو وردننه کوي دا ډیرایویټیو تاسو وردننه کوئ مطلب دا فنکشن به دې په ملټیپلیکیشن کې لګي ښه دلته پلس وکړه نه پلس دا فنکشن دی او دا فنکشن سره دا ډیرایویټیو په دې منځ کې ګورئ پلس ماینس څه نشته سمپل ډیرایویټیو وردننه شو نو دواړه په څه کې لګي په ملټیپلیکیشن کې دلته کې ګوره ډیرایویټیو وردننه شو دا دواړه په څه کې لګي په ملټیپلیکیشن کې به لګي نو دا ډیرایویټیو به چا سره لګي د پی سره 2 into d by dp of p plus d by dp of 3 د دوانو سره بولېږي کرلی بریکټس بند کو ماینس په خپل ځای باندې راغی دا فنکشن په خپل ځای باندې راغی دلته کې خو مې ډیرایویټیو ورته کړی و ډیرایویټیو واخلئ d by dp of p د څه برابر شي د 1 3 into 1 او پلس د کانسټنټ ډیرایویټیو صحیح 0 او هول ډیوایډ بای سره روان دی 3p plus 2 هول سکویر ښه
دې د ګورئ دقه اوس چې مې کوم د سمپلیفای کو کنه دا راغی دا دلته کې بیا لیکلی دی ما چې هغه پسې بیا هغه سلایډ نه شو اړولی دا اوس سمپلیفای کوو نو دی خو به په خپل ځای باندې راشي دی به په خپل ځای باندې راشي دا به څه شي डी بائی डी پی اف پی د 1 برابر دی 4 انټو 1 او د کانسټنټ ډیرایویټیو به څه شي 0 پلس دی به په خپل ځای باندې راشي دا به څه شي 2 انټو 1 به شي که نه او پلس 0 کرلی بریکټس را بند شو ماینس دا په خپل ځای دا په خپل ځای 3 1 3 پلس 0 بیا څه برابر دی د 3 برابر دی اوس پکې نور څه نشته صرف سمپلیفای کول دي ډیرایویټیو هغه څه شي د ختم شي لاندې 3p plus 2 هول سکویر په خپل ځای باندې راغی دغه شانته کې اوس ګورئ دی په خپل ځای باندې راغی دا په خپل ځای راغی 4 1 4 plus 0 دا څه برابر دی د 4 4 سره دلته کې راغی پلس دی په خپل ځای باندې راغی 2 1 2 plus 0 څه برابر دی د 2 دا 2 سره راغی کرلی بریکټس مې را بند کړو او ماینس دا په خپل ځای باندې راغی دا په منټیپلای کول غواړو خو خیر لاندې به منټیپلای کو که نه دلته کې دا په خپل ځای باندې رالو دا اوس ګوره 4 منټیپلای کوي 2 4 8p او 3 4 12 دغه شانته کې دا هم منټیپلای کوي 2 4 8p او پلس ماینس په ماینس شي که نه دا پلس اوس سره بار په منټیپلیکیشن کې دی پلس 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 شو دا پلس ماینس ماینس شو او 2 1 2 او ماینس ښه دا اوس ګورئ دا دواړه منټیپلای کومه نو 2 4 8 او پی پی به څه شي پی سکویر بشي او بیا 2p او ماینس 1 چې منټیپلای کوم نو ماینس 2p بیا 3 4 12p او پلس ماینس ماینس 3 1 3 او دغه بهرنی کوم 3 چې دی اوس په منټیپلیکیشن کې لا په خپل ځای ولګېدو لاندې 3p plus 2 هول سکویر دا روان دی دا په خپل ځای باندې راکو شو دلته کې زموږ سره 8p دا دی او پلس 8p دا دی دا به ټوټل څومره شي 16p بشي او 12p 12 minus 2 نو دا به سره شي 10 به راشي ماینس په خپل ځای باندې راغی پی سکویر پکې بل نشته نو 8p سکویر minus 2p plus 12p دینه به پلس 10p راشي او minus 3 په خپل ځای انټو 3 اوس دا دواړه منټیپلای کوم او د دې سره به دا 3 منټیپلای کوم او بهر ته ماینس ته نو ماینس چې موږ منټیپلای کوو د ماینس سره ساينس چینج کیږي کنه نو په دې کې به ګورئ دا پلس والا به ماینس کیږي او ماینس والا به پلس شي لاندې دا 3p plus 2 هول سکویر په خپل ځای باندې را روان دی نو f prime of p is equal to دی به زموږ سره برابر شي ګورئ دا منټیپلای کوي 3 او 16 چې منټیپلای کوو 48 او p به څه شي p سکویر به شي بیا 3 10 30p به شي 2 16 32p به شي او 2 10 20 دا به ماینس 8 3 24p سکویر به شي دا بیا ماینس او پلس به څه شي ماینس او 10 3 30p به شي ماینس ماینس پلس 3 3 9 دا پکې دوه پیرې پلس لیکلی شوی دی تاسو چېرته دوه پیرې ونه لیکئ ښه صحیح شو پلس 9 او لاندې 3p plus 2 هول سکویر به شي اوس ګورئ 48p سکویر دی دلته کې ماینس 24p سکویر دی دا چې ماینس کړو 24p سکویر به پاتې شي 30p اور پلس 32p اور ماینس 30p نو دا پلس 30p ماینس 30p به کینسل شي او څه به راشي 32p او 20 پلس 9 دا نه به سره شي 29 او لاندې به دغه 3p plus 2 هول سکویر په خپل ځای باندې راشي دا انسر Quotient Rule باندې تاسو ته دوه ایگزامپلز وشو دا په یو څو کوېسچنز دي دا دوه پې درته ما وکړو نو په خیال کسې یو د اولنی مې درته وکړو او یو مې درته یې وکړو دا نور به چې کوم دی تاسو په خپله باندې ټرای کوئ یو ټاپک پکې نن بل کوو ګورئ موږ سره یو کوېسچنز به راځي موږ ته به وایي چې د find an equation of tangent line to the graph of a function یو ګراف دی یو کرف دی او هغې ته چې کوم دی نو د ټینجنټ لاین ایکویشن معلوم کوي په یو خاص پوینټ باندې هغه پوینټ به تاسو ته درکړی چې په دې پوینټ باندې یو کرف دی او هغه ته په دې پوینټ باندې تاسو یو ټینجنټ لاین راکاږئ د هغې ایکویشن به څه هغه ایکویشن معلوم کوي خبره پوه شوئ که نه شوئ یو کرف دی یو ګراف دی او هغې ته یو خاص پوینټ به موږ راکړی لکه په دې کې ما دا پوینټ اخیستی دی چې په دې پوینټ باندې ګراف ته ټینجنټ لاین راکاږئ ټینجنټ لاین څوک نه پیژني نو په هغې فرست لیکچر کې شته لاړ شي وبه پیژني چې ټینجنټ لاین څه شي هغې کې مې ښه پوره ایکسپلین کړی دی ټینجنټ لاین
دا غي ایکویشن معلوم کړئ دا غي کم ګیون کرف چې دا غا فنکشن دا دی پوینټ دا دی او د ټینجنټ لاین ایکویشن معلوم کړئ ګوره د دې کې مثال لیکل دی لاول یو خاص کې دی خو ګورئ چې سلوپ زمونږ سره صحیح y ماینس پرس کا دو نمبر چې پټنجنټ لاین کې اصل کې زمونږ سره دا ګراف په 100 پوینټ نه کټ شوی په یو پوینټ باندې کټ شوی کنه دلته کې ځکه ما y2 نه دی غسته ښه عام د سلوپ فارموله زمونږ سره داسې و چې y2 minus y1 divided by x2 minus 1 خو په ټنجنټ پوینټ کې زمونږ سره ګراف په یو پوینټ کټ شوی نو ما ځکه داسې ولیکو چې y minus y1 divided by x minus x1 دا زمونږ سره سلوپ دی نو ګوري د x minus x1 په ډیویژن کې د کزې په د x په m په دې خورالم نو چیرته برازي ملټیپلیکیشن ته برازي کنه ملټیپلیکیشن ته براشي او څه بشي ماینس سره پاتې شي ماینس y1 به سره پاتې شي کنه ماینس واش داسې بشي کنه دا y minus y1 په خپل ځای پاتې شي دا x minus x1 په ډیویژن کې دی چې زه خوازم اخواړو منو سبا کې د m سره به ملټیپلیکیشن کې لګي ها دا y1 زمون سره ماینس ته کزې دی خو راوړو ما ولې دی خو راوړو ما تاسو به تاسو کوی دا ولې دی خو راړل نو اصل کې زمون سره چې کوم فنکشنز راځي هغه ټول y is equal to کنه دا غي د پر چې دا y is equal to پاتې شي واش وای نو دا y1 دی خو ماینس ته دی خو چې راوړي دی به پلس شي نو دا به زمون سره څه شي m into x minus x1 plus y1 is equal to y یا زه دې لیکل شم چې دا y لاول ولیکم y is equal to m into x minus x1 plus y1 دا به زمونږ سره د ټینجنټ لاین ایکویشن په دې کې چې دا کم x1 y1 دی دا به دا ګیون پوینټ دی دا کم ګیون پوینټ چې راکړه کنه په دې کې بعد اول نه سي x1 دویمه y1 او دا f of x زمونږ سره دا y دی وای ته موږ f of x ویل شو کنه دا f of x په y او دا x په دغه x په دې کې چې دا کم y او x راغلي دي نو ګوري په دې فنکشن کې موږ له پوینټس راکړي دي چې زموږ سره کم پوینټ ته 3, 2 فنکشن زموږ سره څه ده f of x is equal to 3x minus 7 x1 په دې کې چې دا کم x1 y1 موږ لیکل هغه زموږ سره دا دی دا x1 دی x1 is equal to 3 او y1 is equal to څه ده 2 y1 is equal to څه ده 2 دی کنه x1 is equal to 3 y1 is equal to 2 ها وس ګورئ دته مې equation 1 ویلې ده taking d by dx to both side of equation 1 د equation 1 دوه طرف ته ډیرایویټیو واخلم دا به d by dx of f of x شي سلوپ معلوموم خاص سلوپ څه شی دی یاد ده تا چاته یاد نه نو فرست لیکچر وګورئ سلوپ به زمونږ سره صحیح سلوپ معلومه به دې زمونږ دا m زمونږ سره څه دی سلوپ ته دا به اصل کې صحیح ډیرایویټیو وي ښه ټینجنټ لاین کم سلوپ چې تاسو معلومه یا به صحیح ډیرایویټیو دی هغه سلوپ معلومول لپاره زه څه کوم د دغه فنکشن ډیرایویټیو مو واغسته دا زموږ سره f پرایم شو دا ډیرایویټیو چې د نکو دا به داسې شي کنه چې 3 into d by dx of x او ماینس د سره به سره شي کانستانت دی کنه د کانستانت ډیرایویټیو 0 شو د x ډیرایویټیو 1 شو 3 نو زموږ سره راغی f prime of x is equal to 3 راغی وس په دقه پوینټ باندې که سلوپ معلوموم دلته پکې x سوکته 3 په دې ځکه د x په ځای باندې سپورټ کوي 3 نو دا خو زمونږ سره دلته کې x شته خو دلته خو x نشته ا کانستانت فنکشن موږ په کلاس کې ویلو کچاته یادي کانستانت فنکشن کې تاسو د x ویلیو هر سپورټ کوو هغه باقی راځي کنه نه چینج کیږي نو f prime of x په ځای کې 3 پټ کوم نو بیا به سره شي 3 نو مطلب دا زمونږ سره سلوپ شو چې کله پکې تاسو دا ویلیو پټ کړئ f prime of 3 په 3 باندې دا زمونږ سره د ټینجنټ لاین هغه سلوپ شو مطلب دا ایکویشن دی زمونږ سره دا ایکویشن په دې کې به ویلیو موږ پټ کوو د x1 ویلیو هغه موږ راکړی دا د y1 ویلیو راکړی دا کم m چې و هغه m ما معلوم کو هغه زموږ سره راغی 3 راغی بس ګورئ now we know that equation of tangent line is given as the tangent line equation was among سره صحیح دغه ځای نه چې تاسو هغه لیکل y is equal to m into x minus x1 plus y1 دا ته 3 وی پټ value in equation 3 په equation 3 کې value ورپټ کړئ
نو سلوپ زموږ سره 3 راغی x په خپل ځای باندې راغی د x1 ویلیو زموږ سره 3 ده پلس y1 ویلیو زموږ سره 2 وه نو دا به زموږ سره شي 3 سره ملټیپلای کوي نو 3x اور ماینس 3 3 زار 9 پلس 2 دا به زموږ سره شي 3x ماینس 7 چې هغه زموږ سره شو required equation of tangent line شو د ګم b1 فنکشن ته هم په دې باندې یو څو کوېسچنز دي دا یو پکې ما وکړو دا نور به تاسو ټرای کوئ که څه مسله پکې وه نو بیا تپوس کولی شئ یو دوه رولز نور پاتې دي دا لیکچر بیا نور ښه اوږدېږي نو انشاءالله سبا یا بله ورځ به هغه بیا اپلوډ کړو والسلام